حضرت بنوری رحمۃ اللہ علیہ، مولانا یوسف بنوری رحمۃ اللہ علیہ، محدث کبیر، محدث العصر، دشان ورشا کشمیری صاحب رحمۃ اللہ علیہ، د علوم ترجمان، پاول وقت چې کله دا بنوری ٹاؤن نیو ٹاؤن هغه حالات هغه لیکلی دي، نو اند حیران پاتې شي. حضرت فرمائی علماء خدمت کے خاص کردہ خبر عرض کو مورئی خوب ٹول علماء پکار چې دیتا ډیر خیال کئی. حضرت فرمائی چې دغه وقت کې پنیو ٹاؤن کے په مدرسہ کې مسجد و جماعت کے نور سے انتظام نو، د کمرو انتظام نو، زبا د یو اجی صاحب په ځای کې اده کېدم. بنوری صاحب وی وی ما به سامان الته وړه راړو، روزانه به ما سامان پوګه کړو زه روانو. یو ځل ډېر سخت باران ورېدو او کراچۍ کې دا اوبه هم ډېرې راځي، زه ما تر کوپو کوپو پورې اوبه وې زما په سر باندې، زما هغه ضروري سامانو او زه روانو. او د دې نه یو شپه مخکې مولانا لطف الله صاحب د جنګیری رحمۃ اللہ علیہ، دا زما وی ملګری و، نو وی هغه ماته وویل چې دا تا زه هم په غم اړولی یم، ځان دې هم په غم اړولی دی. خلک دکانداری او تجارتونه کوي، هغه مونږ څه کوي؟ مونږ دواړه لګیا یو، پښتانه یو، راغلی یو کراچا ته مدرسه چلو، طالبان په مونږ څه کوي؟ اوس دلته کې به راځي، طالبان خو شته نه کم دي. نو ما ورته وویل چې خدای به خیر کړي، ته لږ صبر وکړه ملګری مې، بې تکلفه. نو ما ته یې وویل چې مولانا لطف الله صاحب چې زموږ د غنمو ورځې دي، د لونو، زه خو درنه جنګیري ته ځم. ما چې خدای ته وګوره، ما یوازې مه پرېږده، چې هلته څوک شته نه وو، کې پخوا به داسې حل نه و، دا اوس چې څنګه دی؟ اوس خو ډېر سهولیات دي، اوس که څوک ملا نه وي خلک خیال ساتي. مولانا بنوری صاحب رحمۃ اللہ علیہ مولانا لطف اللہ صاحب ته وویل چې ته که صبر دې وکړ نو څوک به سراړي. نو د اردو یو متل دی، معنا یې دا ده چې پیشو چې کله مو خوب ویني نو دا به په خوب کې کلمې ویني، چې کلمې خورم ولې شو کې. نو چې ما ته یې دغه وویل چې پیشو خو دغه ویني نو تم دغه سوچونه کې نو، وی چې زه روان وم په یو مخه باندې او هغه ځای ډېر لرې و، نو وی ما بس صبر تمام شو. وی ما بره وکتلی، ما وی چې یا الله دا بنوری د جوړ ډېر ګناهګار بنده دی، چې کړی چې په مدرسه کې په مسجد کې کمره مې نشته، نو زه بس وکوم؟ د خلکو بنگلی دی، زما کوټه قدرې نشته. جلالی سړی و، د ناز انداز و، ناز جدا شی دی، د اولیاء الله ناز چې هغه ناز وي، هغه څه کړي ځکه ناز کوي، هسې نه چې ما تا ناز وکړو موږ به پسه ناز کوو. نو بس وی ما وویل چې خدایه که چېرې دغه حال وي نو زما نه پاتې ده، زه هم انسان یم، زما نه پاتې ده، زم به په خپل کلي او علاقه کې به چېرته ریړې ته ودرېږم، څه به زه هم خرڅوم که نه چې دا خلک یې خرڅوي. بس د الله رحمت په جوش کې راغی، اولیاء الله وي ما ویلي خدای منلي. بس هر له یو سیټ راغی او وی چې دلته کې یوسف بنوری صاحب په نوم باندې څوک عالم شته؟ نو ما چې زه یم بیچاره ته ستا ډېر صفت کړم. ما وی چې ما کې د صفت څه دي؟ دومره ډېرې پیسې راړې. ما وژړل، ما وی خدای بیګا بران ناراضه شوې چې ایله پیسې رانه غواړي، خو دغه یم نو یا ساتی د الله نه هغه شی غوښتل پکار دی چې ضرورت وي، خو ضرورت غوښتل پکار دی، ورنه الله هر څه ورکوي. وی ما چې خدای بیا به دا هم نه وام، دا مې ډېر سخت ضرورت و، ما وی هسې نه چې چرته ملګری رانه ټول لړ شي تتر بتر شي. مولانا لطف الله صاحب ته مې سوال جواب وکړ چې راشه پیشو ته خو کلمې میلاو شوې،
راځه چې وزا یو خرو یا غراته وی چې د الله ولینو نو د علماء وجودا شان وی دا غي وجودا مقام وی أغيب دخبل علم أو دخبلو أغ علوم دا تقوى دا هغي لحاظ بساتي خيال بساتي و ايك سجد جسے تو گرا سمجھتا ہے ہزار سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات